یو غټ فیکټری و چې دا غي مالک دا روټین جوړ کړو چې هغه په هر کال په لکی ډرا باندې خپل ملازمنو کې درې سلور کسان هچ تلېګل جی ملازمنو کې به لکی ډرا جوړول او هر کال حج نمخ کې باغ دغه لکی ډرا کول او په دې کې درې سلور کسان باغو اتوماتیکلی سلیکټ کېدل په لکی ډرا کې په قسمت باندې به ملازمن سلیکټ کېدل او هغه به هچ تلېګل جی کله چې دی په فکتไร مالک ډرا اوښ کنه کېده یو ملازم نوم راغو نه ملازم چې کله سټیج راغو نو د مالک له وې چې زما خو پیسول ضرورت او زه حاج لنظم جمال د حج د پیسي راکا مالک ولوي سې دا وکه ده د حج پیسي غل ورکړي هغه حاج لن نه دتلې دا واقعله ګوري دا زمو د پرړې را ابرتناک واقعه دی پدریم کال باندې چې بیا غی لکه ډراوي خنو چې بیا نمونه راوي خنو بیا د ماغه سړی نوم پکې دوبره راغو کم چې ول تیر شوی کال نوم راغله واغه ولوي چې زه هڅه نه زمو مال د پیسو ضرورت ته ماله پیسې راکا نو بیا ماغه کاست کله سټیج ته راغنو مالک له دوبره ماغه ډیمانډ وکړه چې زه هڅه نه زمو او زه ما پیسو ضرورت ته ما ته پیسې راکا بیا هغه ولوم پیسی ورکې هاش تلانډو نور کسان هاش تلړو دې پات شوږي دریم کال باندې بیا لکی ډراو چې بیا لکی ډراو ستنو بیا بکوم دغه فلاني سړی نوم راغو کم چې ول دوه کاله کنټینیو سلووي چې مال پیسی مراکا مال سوري زه هاش ته نظم مال پیسی راکا په دریم دل چې د نوم راغو چې مال سټیج تراغو نو مالک ته چې کلو وي د خپلې مشر ته وي چې زه هاش ته نظم مال د پیسو ضرورت ته مال پیسی راکا نو دا زلغه د کمپنۍ چې کم مالک و هغه ولوي د فیکټري چې کم مالک و هغه ولوي چې بځه پیسېم درکم خدا زالبته هچ ته ضرور زهکه هر کال دستانو مراخيږي او پیسې بدل له هم درکمه چې تاسو مره پیسو له ضرورت ته هچ څه مره پیسې دا هم بدل له درکم او هچ ته به ته ضرور زه که یو د جاري یو د خان وو هچ ته به دا زېدا زل دی نه پرېدم نو بس دم سوچ کړې دم وې چې بس راشه پیسې ومرا له ملو شو هاجبم پکې وکم ډابل مطلب ډابل फायदा مې ده دغه چې هچ ته تل د نو ال ته وفات شوه دی چې تل وفات شوه نو دلته مالک نور هم 65 کې پروت چې د ګوره درې کال به مخه د نو راتلو د جړوخته په کوم دغه حرم شریف کومډ کې دوه د پاره د مطلب بدل تمډ کې دولو زکه د نن بار بار راتلو د هم 65 کتلې ده ځان سره سوچ کړئ در ماغه ملازم کوړه تللې دي اغه ملازم کور کې داغه خځه سره ملو شوې ده خځه لپه پردکه مطلب پردکه ملو شی خځه لوې چې د د استاد خاون داسې کم داسې عادتو چې د التا دومره بختورځ کېدنه الله پاک روه وا او دومره بختورځ کې دی وفات شو نو خځه ولوي چې راخه ډیر غټ شرابیو او د دا خو داسې څو خاص غټه من نه دی کړي خو یو عمل پکې چې زموږ دی گاوند کې یو خزه وا اغه کونډه شوی وږي اغه خاون مرشه او داغه واړه واړه بچي او اغه به هر خلکو کار کارونه کول هو خلکو ولا په غلط نظر قتل بس نو بساخره غ پکور کې ناسته لوکل کلب ولا مامده سالن مالن ورکول او زماده خاور بچی کړ تنخوا وشتنو دبه دبه ضرور اغيل د میاشت خامه خ پیسي ورکول پله تنخوا کې غینه با کېده اسه مقرر کړي و چې دا بزر دی له ورکو مجي بس صرف دا یو عمل کړي دي د فیکټري مالک چې کم دي نور هم حیران شوی بي غ خزنه هم وریفيکیشن کړي دي چې چا لا غا کونډي خزله هم ورغلي غي ول ویل چې بالکل د خدا سوي چې زما سره سکر او رياو نه هم زیاتو او ماس رډي رمراسته کړی دای جی د فیکټري مالک نور هم حیران شوه دي او دغه د فیکټري مالک د فیکټري چکم ملازمی ملازم حکم چپا حج کېل تپه حرم شریف کې وفات شو نو هغه کور ته هم وظیفه مقرر ک او دغه کونډه خزل هم وظیفه مقرر ک دغه فیکټري مالک جی نو زماره دی واقعیت اوسره شیرکول او مقصد دار چې باز ټایم کې الله پاک ورغونتي د انسان یو ورډو کې غونتي عمل رونه سي یو غله په جناتور کې غله په عزت مرګ ور کې په یو ورډو کې غونتي عمل باندې چون کېدای ملازم چې کوم د یو شرابیو جده به شراب همسکل نور وی هم داسه غټ عمل نو کړ او پدغه یو عمل باندې دا غونډه خځه سر امرسته کوله باندې الله پاک دومره د له عزت مرګ ورکو پداس اعلی ځکه په اعلی مقام کې د نه روح واغشتل شو الله پاک دې هغه ځکه وفات کو چون کې درې کال په مخه د نوم دې د پاره ختو هم چې د مرګ التل کېل شوی او جی ا د اخر نه رزق چې کومه په حرم شریف کې نو بازه وخت کې الله پاک خپل بندا جنت للي ګلو د پاره داغه یو وړو کی عمل ر او روت کی او پاغه وړو کی عمل بانديغه جنت تولی کی خو بعضی ټایم کی داغه یو وڑغون ته ګنا نه دغه دغه پاره مطلب بګه وړه غونټه غنا دوزخ له هم کلیشي نو دا وړې وړې نیکیاں نموله کول پکار دي او دی وړو وړو غنایان نموله ځان ساتل پکار دي لکه ډېر خلک په داسیو چې دغه کونډه خځچه کومه دی به نور خلکو کار, کار, کار کارون کول نو خلکو کار کارون په دی وج پرې خچې دی له معاشری په غلط نظر قتل معاشری بوله د هوس په نظر باندې قتل نو دا د مون په معاش کې هم ډېر جاتي چې مون له پتو لګیو قسم مجبور دي نو بیا دا مونږه فائدو جته وږي نو دا, دا نه دی کول پکار یو ډېر غټه عبرت زموږ د پاره پدی پا واقعی دا ویډیو کترو ډیر راځیت ماننه ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ والسلام